دوال را روان دي او د بیت المقدس دا خونو په هغه وخت کې چې کوم ځای خار د شام دلته کې را ورسید او د شپږو اتیو کالو په عمر کې رب العالمین حضرت ابراهیم علیه السلام له د هاجرې نه د کشرې ښځې نه یو بچی ورکړ او هغه بچی له نوم کېښود اسماعیل ایل په عبرانۍ کې الله ته وایي الله ته او اسمع عربي لفظ دی اسماعیل یا الله زما دا دعا قبول کړي یہ دعا بے اقلا اسماعیل یا اللہ زما دعا قبول کی لکہ منگو آئیو آمین آمین ہم پارا بے کے فمانا دا عجب دے عجب دعوتی یا اللہ زما دا دعا قبول کی دا بے وے مچھے بچے پیدا شو نو پروردگار ورتا بچے ورکو دے دا شپگو اتیو کال عمر و دغی وقت کے اسماعیل علیہ السلام نو خوشحال شو نو مقی ولا نم کی خود اسماعیل ورتا نم کی خود خوبصورت بچے اللہ ورکو بڑاوالی کے اللہ بچے ورکو حضرت سارا پریشان شو خپا شو خدا ہے دا سو شو دا حاجری بچیو شو او زما بچیو نشو نو خدا اسم چی اولادی نی خپای او چی بیا دا بن اولادی وچی و دا دینی نو بیا پا دی بانی لیر زیاد خپای اللہ زما بچی نشتا حجرت خما کردی واقعی لوی قربانی کردی وان سنگ جبراہیم علیہ السلام پل پلار پری خود قوم پری خود نسب پری خود کل پری خود دقرنگی و سر بی بی ساری رضی اللہ عنہ پل قوم پری خود پلار پری خود رون پری خود التربوران کل و صحرا و دشت و بیابان و سر گر دیتا رب العالمین دا غیم بیا دعا قبول کرد دخول لگا سمو دا پس ندبنو دبنو یو بل سر خام خاروان رز حضرت سارا رضی اللہ عنہ دا حاجری پمینس کی اختلافات پیدا شد روانہ جوڑا شو اس دا پہ ابراہیم علیہ السلام بعد بل امتحان اس دا اللہ طرف نرازی او پا دے امتحان پس دا اللہ دیرے میں روبانے دی شاہتا پٹے کھلا چاہتا خکاری نا بل امتحان پہ راغی دوالو خزم یس کے روانہ شو دے حد پوری روانے رو رسید چی ساری رضی اللہ عنہ قسم و قولو چی یا بدا دلتے یا بزا دلتے او دا بلرکے او دا سے زیتا بے بودے چی دا ماستر کی نظر پہ بلکل نہ لگی او یاد مال رکھا ابراہیم علیہ السلام چی سوچ کا خدای دا پا بلی امتحان کی واچو رکھا مخی دا نمرود امتحان دا پلار امتحان دا قوم بیاور پسی دا مصر دا بادشاہ امتحان راگے غیر کہ خدا اللہ کامیاب کن دوسو پسی بل امتحان اللہ دیکھے بس سکو سارم نشم پریخو دے دکا قربانی کردی دا قوم و وطن و رون و عرصی پریخی دی او دشت و بیابان سہرا کی راسر پیادے سے پرون و پرد او حاجرم نشم پری خو دے دے دی غریبیم سا غلطی نشتا معشوم بچے دے وصل اسماعیل دے دے سر سوکم فوراں دا پیغمبر کار دل تخی چی اللہ سر رابط دے فوراں رب العالمین سر رابط اوکلا یا اللہ سوکم وی سارا مخبکا دا حاجرم پی اوخ سورکا بچے موسر والا تم موسر پاغا اوخ سور شا او دا اوخ روان کا چی کم زی کی دا اوخ سملاستا و بیا نپاسد علتے کل دکا علتے پری ہوتا تیرا زر وچی اوخ کم دے سملاستا و بیا نپاسی باس و مل تکی دا بچی سر دا بی بی دی کوزا کوتا تیرا دا دے خیالو چیزا خدا سی یو مل لری بینا یو دو مل لری بینا یو فرلان لری بینا اللہ سا زان سر والم اوبم زان سر والو یو تیلے کے پی یو گتے کی زان سر ستوانا و کجوری مجوری سامانا مارا یو گتے ڈکا کلا اوبک یو بتکی دو بو ڈکا او پا اوخ دری وارا سوارشو خدا و خاون اما شم بچے روان شو اخ روان دے روان دے روان دے آغا شامنا رب العالمین اغا اخ مکی مکرمی ترہو رسو دا شپونا دا میاشتو مدلی پکتی دے شو رو رسید مکی مکرمی مکہ مکرمی کی چی اخ کم زی سملاستا و کیناستا و بیا نپاسی او چی پاسی نو بیا آغا زیل راشی چی دی اخ اوشری او زکلار باندی خو کیناستا خو بیا با پاسید کنا دا مخو بیا کولا خو بیا با پاسید سفر بے شروع کو دینا مخ کے سفر نکو تو اخ بے پاسا انو بیا با ملتراغ کی بنا سا بیا بے پاسا بیا با ملتراغ کی بنا سا دا زیان معلومی گی چی اللہ ماتا غور کردی دی دا غزین نکورشتا نا بادشتا نا انسانشتا نو بشتا او دوبر پا ملونو نشتا پا ملونو بنشتا جدید دریاب و سرخوا کی بیگی خواغم تقریبا اتسل ویخمیل لرے دے اگر دریابم ترخ دریاب دے مالگی جن ترخ دریاب خدا ہے دا کم زیتے رہے
دلته خو پسلم نشته او بم نشته انسانم نشته تا الله حکم و بس خدیم کو دکړه بچی هم کوس کو اگر تو شدان د خوراک اگر تیلې مو ته کې خو دا هغه وو به ته کې مو ته کې خو او خیدا پړی نه ونی وو روان شو چې روان شو دا خدای ورپسې ورلله دې لمنه کله کړو نو ابراهیم علیه السلام چرته ځي مونږ چاته پریخو او ما خو سکه دا ماشوم بچی دی چاته پریخو ته څه کې ما دومره لوی جرم کړی څه غلطي مې کړی ده هغه دنیا نه دلته دې را روکه کړو څه جیل مې کړی او بیا ښځه څوک ده د بادشاه لور ده د بادشاه کور کې لویه شوې ده نو که یو نیازبین انسان یو د بادشاه کور کې لوی شي او داسې دشت و بیابان کې وغورځی دا چېرته ژوند تېرولی شي ابراهیم علیه السلام ورته ښه بالکل غږ نه کوي که کوي خو ژړا ورځي ورته مخ نه شي راړولی کتی م ورته نه شي که ګوري ورته بیا په ژړا غږ نه کوي بس دې ته روان دي ښځې بیا ورمنډې کړې سړیه تا ته وایم که نه مونږ دې دلته چا ته پرېښودې او دا ماشوم بچی چې دا مینه به دې ورسره کوله او غېږ کې به دې راغېشته او ښکوله او به دا چا ته پرېږدې مونږ دا خیال وو چې ته به راسره ته رانه ځې بیا واپس شام ته مونږ به څه کوو دلته داسې ځای کې م پرېږدې چې انسان یو ځای کې م داسې پرېږدې چې انسان خوي که نه او به خوي دلته خو هېڅ هم نشته بوټې هم نشته یو ونه وه باز چې دا کوم ځای کې دوی کوس کړل یو غټه ونه د ځنګلي ابراهیم علیه السلام سترګې د اوښکو ډکې دي کتې وته نه شي بیا د مروا پورې ته لاړ دی بیا ورمنډه کړې سړی پوه یم که چاته خو د هوښیاره وه پوه یې وه ډېره هوښیاره وه وی الله امرکه الله درته حکم کړی دی پوه شو چې دا خو د خدای پیغمبر دی دی خو بغیر د الله د حکم نه یو کار هم نه کوي الله درته حکم کړی دی ابراهیم علیه السلام دا سر دقسې وړه په نور غږ یې ونه کړ بس ښځې ته لاس نه پرېښود وی ښه خاونده په مخه دی ښه الله لا یضیعنا الله به مونږ نه ضایع کوي بس چې الله حکم دی دا زما په الله ایمان دی پخه عقیده او پوخ یقین مې دی په رب العالمین چې الله به مونږ چېرته ضایع نه کړي زه په مخه دی ښه ښځه راغله بچي سره خپل کېناسته د هغه اونې لاندې او حضرت ابراهیم علیه السلام روان دی چې داسې ځای ته ورسېد چې شاته یې وکتل نو نوته ښځه ښکاري نوته بچي ښکاري نو یو غونډی ته وخته نو د الله نه سوال کوي ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زنای عند بیتک المحرم الله پوه که وی فکر مه کوه چې دا کوم ځای دی دا ښځه او دا بچی پرېښودل دلته زما یو بیت الله دی هغه بیت الله دی دلته چې د نوح علیه السلام په طوفان کې روان شوی دی دا د هغه بیت الله خوا کې مې پته دا ښځه او بچی پرېښودل غم به نه کوي د دې حفاظت په ما دی لیکن بیا بچی دی ښځه ده الله ذمہ داری مو اغشتہ پریشانی خوبی کنا اڑکے غم خوشتا زرا یا اللہ خپل بچی میں پری خودل اغا وادی کے اغا خوڑ کے چ اللہ قابل کاش نہ د نہ پکی بوٹشتا نہ پکی پسند شتا ایند بیت کل محرم اللہ تاوی دل تم بیت اللہ دی ما خون لید خوستا پس وقم اللہ پری خود ربنا لیقیم الصلاۃ یا اللہ وری ما خو پری خودل که ما سره وي خو زما ښځېم ستا مونځ کو ځکه ښځه چې نه کوي خاون ورته چا مونځ کو او که دا بچی مې لوی شوي نو ما په ستا عبادت کو په ښځه م ستا عبادت کوم پروردګار او په دې بچی به م ستا عبادت کوم الله زه ته لاړم خو چې خدایه ګورې د خپل عبادت نه منې نه کې لکې ورته واچوه چې ستا عبادت کوي ګوره مقصد څه دی ربنا لیقیم الصلاۃ خدایه زما الوان دی خو به ستا عبادت کو زه خو تا رخصت کړمه خو چې الله زه نه یم هم چې ستا عبادت وکړي فاجعل افئده من الناس تهوي الیهم یا الله څوک ولا راوله یوازې به څنګه ژوند تېری اوبه به ختم شي دی به څه څکي خوراک به ختم شي دی به څه خوري فاجعل افئده من الناس تهوي الیهم خدا خلق کړو نه ورته خدای مایل کا څوک ولا راوله پروردګار زه خو ته لاړم چې بل څوکي وارزقهم من الثمرات یا الله دا خدا سے خور دا چنه پکې غنم کېږي نه جوار کېږي یا الله مې وې په اوخرا دا الله هم یشکرون استاد نعمت قدر بکې پروردگار بلال ابراهیم علیه السلام الله دعا قبول کړ یو دعا په ټک پټک قبول شو لگا یو سورہ دې پس او بل دعا هم الله قبول کړ دا سه رب العالمین په مکه مکرمه کې پیدا کړی چې دنیا ورته حیران ابراهیم علیہ السلام لا لکه اسی تاسو سوچو کې چې په دې زړه به څومره لوی د غمونو غر بوج پروتو
الله هو التسلي ورقلا خو بیا ما غدا فراق او خدای پاک دا اولاد دا فراق نه مسلمانو ساتي نړۍ را ګران خبره ده ګوره نبی علیہ السلام ته ثمرۃ الفؤاد وی د زړه میوه ده وی بچي زړه میوه ده په تیرارې خدای آواز ناس سره دا غونې لاندې هغه بم خلاص شوي اچھا کم توشدان کې تیلې کې کم خوراک او غم ختم شو چې مور خوراک نه پرې نسی نه کې پې مو چی پې او چو پسی نه کې اسماعیل علیہ السلام ماشوم اوگی شو خوراک پسی جڑا شو روکنا اس چه مور تا بچه جاری نو پلار لابیام گزارا که خو مور چه تا برداشت کولیش اوگی ده اس نا خوراک شتا اونو بشتا دوم رس نشتا چه یو گوتا لمده که و دی بچی لپا داخل که اومنده دوم رس نشتا او یر داما یو زی که پخپل لی دی دیو اسلام آباد که دیو زمانه که اومل تیو اکسیدن شو یو اکسیڈنٹ شوی ول یو ډیر خطرناک اکسیڈنٹ شوی یو غټ ٹریلر او یو سوزکی والے وو غ سوزکی لاندې یو کډې ته غردولې وو غ ٹریلر ډک وو د باجرې هغه په پاسه ور غردې درې مونږ ولا لو هغه کې چې څومره انسانانو دولسو کې لسو کې یو لسو ټول مړو یو بچنو یو شی پکې مولید اوس هم جرایا چې نو مې ډیر زیات خپش هغه سوزکی نه شیدان و غمڑی رو استل ناسو زکی که مخ کی او زنانا ناستا و سر ماشون بچی او ڈرائیور او ڈرائیور مڑو زنانا مڑو بچی مڑو خوچه کل روچت کل و راوی وستل تا یقینو که آغا ماشون بچی دی مور زان ترا نزده کلو او خپل جب اید آغا پخلکی مندلی پدا سی حالت کلی سوتی ماوی دا بچی دلتا او چغی بو پسی والی زن کدن اگه سخت که بنده تگی که گیدید تگی شوی دیر مور بل سه نمونی نخ پل لمده جبه ولی پدا خلی که خواه دیگر پزنده نام لوو سن نو چه بچه بیا مور تا جالی و دا مرد چغی نو مور چه تا برداشت کنیشی اسماعیل علیه السلام چغی وی و تا او گیده تگیر دوم را لندوالی نیشتا چه گو تا لمده که و پخلی که ولی ولی را پاسه دا یا اللہ اس دی بچی سر سوکو را لا صفا غنده دا و تا مخامه غټ جبل بی قبیس ته غیته خو نشي غته صفا دې غونډه ته ګوره مکه ته ځي دې سکی سوکی په لار چې ته قافله تیریږي لګي او بته وغواړه یا غونډه ته ورو خته سوک نشته نو روانه شو مخامخ بل غونډه د مروال ته روانه شو نو چې په کم ځای کې وته بچی ښکاری نو رو روزي تیز دې خو منډه نه ویو چې کم ځای کې خوړ دې پکې لاندې چې اخوال لو رسیدل نو بچی به دې پناشو نه منډه وکړي مروا ته رسیدلې او قابل خوا ګوري که چېرته قافلې والې چې لږې اوبه ته وغواړو هلته څه نشته بیا صفاله بیا مرواله اوه چکر یو والې اوس ماجیان صاحبان چې عمرې له لاړ شي یا حج له لاړ شي صفا غونډۍ په دې منځ کې اوه چکر وایي نبی علیه السلام فرمایي دا د بی هاجري سنت او طریقه ده تر قیامت پورې رب العالمین هغه د هاجرې هغه منډې د الله خوښې شوې منډې دا ابو پتکل کے او دا قافلی پتکل کے منڈے والے اللہ تا غادا خوخ شوا مزیدار شوا تر قیامت پوری در باندے لازم مکہ چھے کم سڑی یو لک روپے ہو لگئی یو نم لک روپے ہو لگئی او پیادہ سفرو کی تر بیت اللہ پوری خوچے دا حاجرے پا غا طریقہ اغا منڈے ونو وینو حج بین قبلی ہا غا دا دا اللہ خوخ شوا مروات چھے ورسید اللہ بچی جڑا ختم شوا جڑا نشتا بلکل چھے وے قتل یو مارغه دی پاوا کتابی گیر تاوی گی بچه گوش و یا اللہ بچه ممر شو جڑای ختم شو او مارغه خو علا رازی چی دا ما بچه مر دی اغتا وخ اخکاری و مارغه والا را گلی دی پا منده سرگردان را پا منده شورا روانه دی چی را لگوری نو یو سلی ناستی او چی اسماعیل علیہ السلام خپی وی ال توبه پیدا شوی دی اغا سړی په لپه باندې اوبرالی او اسماعیل علیه السلام لپه خوله کې اچي حضرت جبرئیل علیه السلام الله راسته دی اغا اوبه چې ولا خوله کې اچي د جړا وسره غلې ده خو چې دا راله سړی غیر شو رامنډی کړې سړی یې څه شوې ته څوک یې چې ویې کتل اوبه پرتې دي زر زرې پکې ګوتې ووهلې چې لږ غوندې دغه ته جوړ شي داسې ډنډ غوندې ته جوړ شي اوبه په خوټ کېدو وې زر زرې ورته غاړه راته وکړه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرم اوی زم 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 مانا بندشا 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 یو بو لگیو بودی سندارا نا پدی بیابان کی خوری نشی
نبی علیہ السلام مبارک فرمائی اللہ دے د اسماعیل علیہ السلام په مور باندې رحم وکي کدی او بوته دا بندې نه وې چولې دې د زمزم او بو د مشرق نه مغرب پورې د دنیا سیراب کړي و هغه غریب سره خدای خپل بچی غم سودا و هغه د زمزم وبا الله پیدا کړي پر عرب باندې یو قبیله تر جوړ هم قبیله همیشه په دې لار تل د یمن نه را روان دي چې وې قتل دلته مارغان تاویږي را تاویږي قبیله والا یو قافله والا یو بل ته وې چیرې مارغان خو هغه ځای کې چې کوم ځای وبي دې باندې خو همیشه مونږ تیریږو دلته خو چېرته مونږ اوبه نه دي لیدلې په میاشتو په مزل هم دلته اوبه نشته یغه دا حیوانات چې تاویږي را تاویږي نو معلومیږي دا چې چېرته چینه دلته پیدا شوې ده وګورئ قافلې خو پیاده روان یو ځای کې دمه به کول چې وګرځېدل دلته یو څو کسه راغلل چې ویې کتل اوس حضرت هاجر رضی الله عنها بچې دي څه کوې ته ویې ګورې مه راځئ ماله او که راځئ ګورې د اوبو لبه ګوتې نه وړئ هغه قافله ټوله راوستوې دلته یو ښځه راوستله ماشوم دی اوبه دي ورسره چې هغې راغله قدرتي رب العالمین د هغې هغه ماشوم سره مینه پیدا کړه دا خو د الله کار دی ویې یاره مونږ درسره دلته دېره کېږو وی زبم پریدما دیرا شیخ گوری او بو کی بستا سو کار نی کس کس کہتے تو کوئی بگور زمائی وی دیرا خدا کوئی رستائی من پا کوئی سکو ہو جتا تے او بس کولا را کے بلکل تے او بو سکولا اڑے اگا قبیلہ والا اللہ را وستر جرہم قبیلہ اگا وستر آباد شو او مقد ہے کہ دان لکورو نا جوڑ کر بی بی حاجرین دان لکور جوڑ کر او ابراہیم علیہ السلام با کل کل اخفل بچی لچکر ہو یو رد رادا بچی پا غیق کیلا بیا کال پس را دا شپگ میاشت پس را دا دو کال پس را دا دا خپل بچی حالت معلومون دیار لس کالت بچی ورسی دا دیار لسو کالو شو دا دیار لسو کالو ما شو نابالغ و مند ترلی وی دا میاشت را چه کمد دل حجی میاشت دا دی اتم اشپر ابراهیم علیہ السلام خوب ولید چه خوبی ولید اللہ و تپا خوب که حکم که یوس بل امتحان را غیر غر دین سخت دا اور نه دا هغه دا بل امتحان سخت چې خدا بادشاہ نیسی ځکه د انسان د پاره بیت غټه بیزتی را دا هغې نه دا بل سخت چې بچی او خدا دشتو بیابان کې پرېږده اوس دا هغې نه سخت امتحان راغی الله و ته خوب کې حکم وکړه دا بچی دی حلال کا الله اکبر که څوک درته وایي چې د بچی نه دا ګوته پرې کړه پرې به سوال نه پیدا کیږي پرې به که ته وایي چې د بچی نه معمولی غوندې په دې چاقو پی او کرخه را کاږه ډاکټر خپل بچی رستن نشي وایي پردي له بوی خپل له نشي وایي وایي دا بچی دی حلال او اسماعیل هلته والا خدای بل بچی مور که بی بی اسماعیل هم خدای خوشحاله کړه درې کاله دنه کشر حضرت اسحاق علیه السلام هغې له خدای پاک ول هم خوشحاله شو چې خوب یې ولید زړه کې پریشانی راغله خوب د پیغمبر وحی وي رښتیا سوچ کوي چې یاره دا سنجل به وکړم کله وکړم په کومه طریقه وکړم ورپسې بیا د عرفات عرفې په شپې بیا خوب ولید تاته ما بیګانه وګوري بچی دی لاړ خاله لاړ په درېمه شپې بیا خوب ولید راغی بچی ته کېناست چې بچی ته کېناسته ښځې ته وایي ښځې زه ځم داسې ځنګل ته وځم یو قرباني کوم بچی حلالول هم قرباني ده بچی ته بچی ته چې دوی لکه قرباني وکړو هغه لاړ شه چاړې ځان سره واغېشته د بی بی دا خیال وکړي ته ګډ من بالا لګي پړې ځان سره واغېشته بچی ته وایي راځه بچی چې ځو د غر نه هغې غاړه د قوم نه یې لرې کوي چې دلته څوک فریاد به ونه دي څوک راپسې را نه شي چغې ونه وایي د الله حکم کې ناراستي را نه شي مینا ته ورسه دلته کې شیطان راغی بی بی حاجرې را تا ته پته لګي بی بی خاوند څه شو او زوی دې څه شو ویلال قرباني کوي هاي د خدای ساده خزه قرباني کوي که ستا زوی لالی بویا ته چاړې بوت یوړاو ورسره هغه پړې م یوړاو زوی دې لالی وی پلار بچه ته زوی لال بی وقفه شیطانو د انسان په شکل کې راغلی پلار بچه ته زوی لال وی ستا خاون خوی چې ما ته الله ویلی دی وی چې الله ولی ته ویلی دی او زر دلده لال کی الله حکم دا الله بچی دی غم دا الله دی بچی هم دا الله چوی دیره خم مایوس شو راغ ابراهیم علیه السلام دی انسان په شکل بابا یو خبره درته کوم
اسماعیل السلام وسولار دی دی خواره شزان لگ ویده تسکه دا بچه الاله ویو ویده دیر وبال دا گنان خبره که بچه سوک الاله و شیطان وده وی ما تا اللہ ویده دی گورم مکوا قابیل چه دینو آغا خپل لور ملکو تا تا پتا دا رسوم را دا خدای قهر و غضب پیرا نو تخپل بچه الاله دا خدای پا قهر باخته چه اللہ بدر بانده قهر نازل کی ابراهیم علیہ السلام مرتوی قابیل کرور مر کرده و د خپل خواهش ته پاره د خدای ته پاره مړ کړو د کزوی علم د الله درزاده پاره نه لږه خبيسه په ګوره سوچ په کې باندې سوچ کړل راغ اسماعیل علیه السلام بچی څه دی خیال دی بلار دې کوم پاره واستي قرباني کوي تعالی علی ها بلار بچی ته زوی لال کی په ستا بلار خو دې ما ته خدای ویل دي و چې خدای و ته ویل نو ما غاړه ده ذلیل کانی را واغشتل او پاغه شیطان غزارونه خپل چې خدای دې به خوبه سزا اوس هغه آدم د الله په خشوع نن جهاجان مینا تلال شي بلوز بزی حاجان نو د هغه ځای باندې درې غټ غټ سلی ولاړ دي نو چې څومره په لکونو حاجان دي نو کانی د مزدلفه نه وروړي هغه شیطان په وو تیګو درې ورځې میدان ته راوست بچي یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ما زتنا ما دریش پہ خوب لیز بچے اللہ ما تا حکم کئی جدا بچے دے اللہ لکے صدی خیال دے نمونگا طالبان پہ مون سوال کئی جدا اللہ وحی ونو دا بچی نے والی تپوس کا دا بچی نے تپوس زکا کئی چی معلومات کئی چی بچے پر ازاد ہے او کپ زور بہلا دے کپ ازاد ہے دا غی جدا طریقہ دے او کپ زوری چی دا غی جدا طریقہ ہو کم بل دا ما بچی دا ما تابیدار دے چی اللہ تا خیمہ چی گوری بچے ما پزور نہ دے لال کئی بچے و دسوے یا ابت فعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین بابا چے اللہ رت سے حکم کرے دے فوراں کوا او زما چغے او لاس تکول او رکول کو سکے کہ زما کش بام و نری زبڑے صبر تکوا چے بابا خوشحال شو خوشحال نستر کیو خکرا لے وچ نہ دک ماشوم دے دیار لسو کالو بچے فلما بلغ معه السعي دریو دیار لسو کانو تا مفسرین بیو رسید بچی و توی بابا یو وسیعت کم بس دام وارو باقی دی خواقات کل یو وسیعت خو می داری جو چار خطیر ہے کدا اللہ پا حکم کدا نگوری نرستی را نیش بابا دویم وسیعت می داری چی مال علینو دما مخ با گوری لاندی که اسے نہ گوری کدا ماستر گیا استاد سر گیا بلتا مخامق چونو ما تا پتر چی بیا تمانا شیلہ لولی اللہ حکم کی بتاخیر رش او دریم داری چی دا ما لاس اخ پیک لکو تڑا ولی دی وقتی خوبا دا لاس نرا پو ما خوک اسے نظر بے اختیار شو او لاس اخ پی میں اورا پولنو اسے نظر چالت کارو نکیستا لاس خطا نشنو دا اللہ حکم کی نارا ستیلا نشی بابا سلورم وسیعت مدی چی دا کمیسلانا مخ کیو باس مخ کیو باس اسے نہ جی رستو باسے او بش لے گی نو مور با میں ہوئی چی پزور ہے لال کرے گورا جامعہ شلی دلی نو مخ کیو باسا او زما دا کمیس زما فوینو کیو لڑا نو زما دا کمیس با زما مور تا یوس او اغیر تبا ہوئی چی اسماعیل در مانے سلام ہوئی او اغیر دا اللہ حکم تا پخپلا خوا خبروت تے او دا دا اغیر کمیس تے دا دا اغیر نخد چی پروغ رمٹ ایستے دے او کته چرتم اسماعیل پسې خپکهږي نو دا وینې لګه پوزې ته نیسه بویمه په دې باندې خپله تسلی کېږي ډېره ښه کله کې وتړه وجود یې ورته ښکاره کړه الله وړی سم نه چاړې راواغېشته زور ورکوي چاړه کار نه کوي وی بابا سترګې ځان له وتاړه سما په دې وجود چې ستا نظر لګي ستا لاس نه کوي لاس تېره پي بچے دا سے باو کمستر گئے اتر رہے اور چالا خط تیرہ کا بیا زور ور کئی کار نہ کئی بابا چالا تیرہ کا کرنے بابا تا جو ستر گئے پٹی دیا لاؤڑے رہا کاغے سا نا بچے سما رہا کاغا ماں کار نہ کئی چالے اچھا تکڑا دا زور باندی زمکی لراو برولا چالا و تعالی گویا کلام علماء لیکی اے خلیل استو من امو قدر اب جلیل من تو اے پرے کول کوا رب جلیل ہوئی چی گوری پام کو چی لا تک تو قطع نکی پرے نکی تو منم قداغو منم او چی زور ور کئی آغا دینا جبریل علیہ السلام را روان دیوی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ دیر بیر
الله دل زور د طاقت مقابله سوک نشي ورکول. اسماعیل علیہ السلام په جوش کې راغی او دا برنه په اواز شو لا اله الا الله والله اکبر. الله له شریک نشته واقعي چې الله ډېر لوی دی. ابراهیم علیہ السلام پوه شو چې زمونږ قرباني الله قبول کړه. الله اکبر ولله الحمد. الله ډېر لوی دی والله له ثنا ده. ګډ د جنت نه روې راورسو هغه ګډ چې حابیل قرباني کړی و الله په جنت کې لوی او لوی ګډې دی جوړ کړی و هغه ورته سم له الله یو فدیناه بذبح عظیم هغه ګډې ذبح. ابراهیم علیه السلام له دومره اجر پر رب العالمین ورکړه لکه سړی چې خپل بچی د الله په نوم قربان هغه خپل وسوکه کړه ګډه لال شو بچی هم خدای بچ کړ قرباني مو شوه هغه قرباني تر قیامت پورې رب العالمین په غنیانو په مالدارانو لازمه کړه. غوښې د مکې فقرا وخوړې ښکران یې د نبی علیه السلام د زمانې پورې د عبدالله بن زبیر زمانې پورې په بیت الله کې ویلدل. اگر قوامون چوس کما قربانی کو دا قربانی دا باقی واقعات برات انشاءاللہ اندہ جمعہ کیوں گے خدا قربانی متعلق اسو خبری وہ قربانی پا غنی مالدار سڑی واجب ہے اگر انسان چی اگر دا اونی مطولو سرو ذرو مالی کی یا دا دو پنزوسنی مطولو سپینو ذرو چاندے مالی کی او یاد دو پنزوستی متولو چاندے قیمتی تقریبا دے زمانہ کشپا گو ضرور رکو ترسی گی نا نقدیتی ہو سر او کئی او سلی سرا دا او اونی متولو سرو ذرونا سرو ذر کم دی نو قربانی پی واجب بننا دا مگر کو سر بل نصاب شتا نقد پیسے و سر شتا یو ذر دو ذر دری ذر روپے نو بیا که یو تول سرو ذری نو گوری بیا پی قربانی کی بیا با غصر در قیمت کینو چی قیمتی که خلاص در روپو ترسی گی یا که دیو سالی دو کور دی یو کور که دیو سی گی او بل کور دا دا حاجت نزیاتی دیو دا اگی قیمت شپگو در روپو ترسی گی پا غم قربانی واجب ہے یا دیو سالی دوم رزم کئی چی دا او دا دا بچو پا که خبر آبر گزاره کی گی ادنا گزاره چی ستا وی خواہشات کنی خورا دا پی پسپورا روڑا گزاره کی دوم رزم کرا دی بم قربانی کئی قربانی پا کم ساروی کی گی ورے کچا کر دا ضرورت دا سامان نزیاد دم را سامانو چی اگی قیمت مشپگو ضرور ترسی گی پا غم قربانی واجب ہے چا کر چو ٹیوی دی دا ٹیوی قیمت نن سبا بسونی دی مردال تا مشپگو ضرور نخو بزیادی کن دینا بزیادی دی نو چی دا بلا چا کرین دا دا ضرورت نزیاد شید قربانی پی بلکل واجب ہے جی ما کرا خو ما سر خو نقص نشتر چه نقص نشتر دقا مصیبت خرس کرد قربانی پیو بکن چا سر توپکی دیو توپک در ضرورت دیو باس دیو توپک نزیاد دبل توپک قیمتو لگا وقا قیمت شپکو ضرورتا و رسید دام قربانی در مانی واجب خرس کرد یو در ضرورت دی چا کرا ساروی دی لنگ در ضرورت تا خیر دی در زمیدار قلبه در ضرورت تا خیر دی کچی زمیداری پیکن سنده در ضرورت تی خیر دی او کردین زیاد ساروی و سره ضرورت نہ زیاد او قیمت اشپا گزارتا اور اسید قربانی پی واجب بھائی زنانو جامعی دی گوئے کافی قیمتی جامعی یو جوڑا دو جوڑے دا ضرورت تی دا زیادی جامعی قیمت کا کہ قیمت دا غد دو پنزوسنی متولو سپینو در اشپا گزار روپو تا مثلا برابر شنو قربانی پی واجب پا کم ساری بکی پا گڑ چیلی گڑا چیلے غوا میخا اوخ پا دی قربانی کی گی غوامی خارا دو کالو کیوی قربانی پی کی گی کدھا دو کالو نے عمر کمی پی قربانی نکی گی او چھ دو کالو تا ارسی گی کہ غاخی کلی کی غاخ نکلی قربانی پی کی گی غاخ تے مگو رہی غاخی کلی دی کنن نا عمر دے گو تی عمر دو کالو تا ارسی گی دا سخی یا دا کٹے یا دا سخی یا دا کٹی رو بس قربانی پی کی گی او اوخ پینزو کالو تی ارسی قربانی پی کی گی او گڑا او چیلے چیلے کالی قربانی پی کی گی چیلے کال نہ کمی بیا پی نکی گی ہاں علماء لکی چی لماور گڑ حدیث کی دا غصی دی لماور گڑ لموالا گڑ چی اگر دا شپگو میں اشتوی خو یہ را سرو بی چی پا کال دا کال پس در گو تا گوری دا کال پا نظر رازی دا لماور گڑ بیا دا شپگو میں اشتو پا غیم کی گی او چی لماور گڑ نی یا ٹپی نو بیا پا گڑا چیلے کے یو کال عمر شرط دے کی با کل قربانی وقت ایسا دے وقت دا اختر در وزن شروع کی گی تر دا اختر دا دری میر وزن دنور پریوتو پوری ہو چی کم زیادی دا اختر منس کی گی لکا خاریہ کی دا اختر دا ماندن مخ کی قربانی بلکل نرسی
یو صحابی کړي وا نبی علیہ السلام مبارک ورته دوباره وکا وستا قربانی فاسق وخت یې وکړل د اختر د مانځنه پس به قربانی کې او چې کوم د اختر مونږ کې ګل کباندو مېرو کې نو الته د اختر د مانځنه مخکې قربانی کولې شي درې ورځې کې پړم به ورځې کدا به تر د کني په دوه موکا کني په درې موکا درې ورځې نور پرې خط پرې وتون پس بیا ختم د شپې قربانی کولې کې کوم مکروه ده د کسړې د پته نه لګي اکثر راګمګ نه خطا شي د شپې کولې شي مکروه ده نو دروازه کوا قربانی او چې بیا کلا په کم ساروي هغه ساروي چې هغه ګوري روح سالم ساروي وي سرب ساروي وي داغه ثواب ډیر زیات دی ګډ او چیلی کې یو کس به قربانی په کوي دوه درې په کې نشي شریکې دی او په غوا کې او په میخه کې و کسان شریکې دی شي و کسان نیت به خالص د الله د رضا کې چې الله خوشاله کړ الله راضي شي نو پدی او کسو کے قیاو کس قرآن حکیم کے اللہ فرمائی ابراہیم علیہ السلام تا قد صدقت الرؤیا انا کذالک نجزی المحسنین مستاد خوب چکم مقصدو چی اغدا اللہ تعالی تابیداری و اغدا پورا کلا او کم سلی چی پسچا پرشتونی در رب العالمین عبادت کئی اغیل مندغ بدل ورکو چه قربانی دی اللہ منظور اکڑو بچے دی اللہ بچکو حضرت اسماعیل علیہ السلام واپس راغی دخپل مور سرو ابراہیم علیہ السلام لار شام تا دخپل بی بی حضرت ساری رضی اللہ تعالی عنہ سر او مادر طویلیو کله کله به ابراهیم علیه السلام راته او د دې بیبي او د خپل ماشوم بچی اسماعیل علیه السلام حالات نه ویزان خبر او دلته و دیرو سمودا بالته او سمودا بدلته دا الله پکې ډېر لوی راز او ډېر لوی حکمت و غټ حکمت پکې دا الله دا چې آغا شام کې پیو کور جوړاو اغیت بیت المقدس وی او دلت بیم پی او کور جوڑو چی اغیت بیت اللہ وی دیکھ دا اللہ دا حقت حکمتو یو ذل مادر طویلو چی اسماعیل علیہ السلام دلتوونو یو جرہم قبیلہ رالا او آغا دا جرہم قبیلہ دا اسماعیل علیہ السلام سر دلت دیر شوا اسماعیل علیہ السلام پا دغا قوم کی بیا خزم اکڑا بی بی اے پکی اکڑلا او اغا مور حضرت حاجر رضی اللہ عنہ بیالتا وفات شوا دسلورنی مشلو کالو پا عمر کے کم وقت چی مور وفات کے دا عمر دسلورنی مشلو کالو بی بی حاجر او دا اسماعیل علیہ السلام عمر دغا وقت کے شل کالو تقریبا اغا بی بی حاجره دا اسماعیل علیہ السلام دا بی بی دا بیت اللہ پخوا کے چکم تنن سبا حتویم وی دا بیت اللہ شریف دا ناوی لان دی دا میزا بی رحمت لان دی التاکی دفن دا و چی دا مور وفات کے دنو دا اسماعیل علیہ السلام وعده شویو پلار عراق ابراهیم علیہ السلام ما خطا ہوتاوی چه کل کل براتر دیخ پل بچی حالت بیغشت دلتا بم دی رو دا سی وقت که دی عراق اتفاقا چه اسماعیل علیہ السلام نو بہر ہوتیو چه کور تراغ دروازه اوڑا بولا یو زنانا ور تاواز ور کسو کے ویده ده اسماعیل ملمه مسه شو ویده خطل ده بار چکر لگه اخکار کئی ویده خواه تسو که ویده ده آغا ملمه ابراهیم علیه السلام ده تپوس کئی تده کور که سو که ویده ما خواهن ده اسماعیل علیه السلام ده پده قوم که ما سر واده شویده
او دے خضر ابراہیم علیہ السلام بانے ڈیر لوی بے پروائی اکلا لکہ چی میں علم دا چارا شی نو که سڑی پا کور کی نی دا کور خواندان ارسو چی دا چی دے زمانہ کے یا دا ڈوڑے یا دا خوراک یا دا شپے ست یا دا میں علم چکم خدمت یا خو دا گاونڈیانو پلا سمکے گی اس پر ویو نساتلا او ابراہیم علیہ السلام زانم ورتاو نخو صرف داتا پوسیتے ہو کچھ حالتم سنگے دے وی دیر خراب دے دیر بد حالم دے دا خوراس کاک درک نلگی اور دیر پا بدر وزیو حالانکہ خنیا متو نو خود ایک دیر اگٹا ناشکری اکڑا ابراہیم علیہ السلام و تدا یو ٹکی ہوئے نور خبر پریدہ خوچ خاون دراشی نورتا ہوا چی دا دروازی را چوکات تی بدل کر نور خبر پریدہ سمو دے تیرا کل دکا دکا دے خو بیت اللہ اگر تپتا ہو ابراہیم علیہ السلام تو جدل دکی دا اللہ یو کور دے داغی بنیادو ندی چکل تدو اکڑے ہو کنا ربنا اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم اللہ ما دا خپل بچی دا آغا عزت من کور خواہ کے پری خودل علماء لکی چی ابراہیم علیہ السلام تا اللہ خولے وا چی دلتے یو کور دے اگر چی اس روان شوے دے ابادی نشتا یو کور شتا نو دے رو سے مدالتا کیو اسماعیل علیہ السلام رانغے واپس لال شام تا سمودا پس بیار آغی ابراہیم علیہ السلام تخپل بچی دا ملاقات دا پارا چرا آغی خوچت ابراہیم علیہ السلام لانو اسماعیل علیہ السلام را آغی خدن اتا پوسو که خدن سوک ملمخ و نور آغی پر یا سارو باندے پیشو اللہ خبر کده قدیم رستو پیغمبر جوڑے دو والا دے یو بڑا بابا آغی اس پین گری سنگا شکلے ہو یہ دادا نمون شکلے ہو خدی تاس سے در اوڑے موڑے ست تشپے یرا بس ما خود سب تپوستے ہو نکا نگا میدان کی سمودہ سوش پے دے رہا ہو یا لار تاور تسووے وی بس ما نے تپوستو کو حالاتم سنگ دنو ماو تو جی حالم ٹک ندے سوال جواب کو ادھر تندے پریخے وی دا سوال جواب بیرا تپریخے دا چی دا دروازی دا چوکاٹ تے بدل کا وی خد اسا غلطی دکھلی در آخو زمان پلارو حضرت ابراہیم علیہ السلام اگا جلیل القدر پیغمبر چاچی در نمرس سر مقابلہ اکڑا چا باندھا چی اللہ اور گل گلزار کھا چاچی وطن او ارسل اللہ در پارا پریخو دل چاچی چی اللہ زمان قربانی پریخے و بیازا اللہ بچ کلم دا دی سا غلطی کلی در میل مسیح خود کم از کم ور کلی و عدل تا دیر کلی بدی و عزت بدی ولی کلی و او دیر غٹنا شکری دی کلی در سشیستا کم دی روڑے دی کم دا خوراک دی کم دی جامع دی کم دا کوٹا دی نشتا دا دی سویلی دی دا ما پلا در باندے پویشو ما تا چی دا کم حکم کلی چی چوکات بدل کدا غیدہ مطلب دی چی دا خدا پرے دا پس دا ما دا پلا حکم دی دا ما پلا پیغمبر دی زدنن ما تا پرے خو دی تا دا انسر نورا نساتم علماء دلتا معلومی یو سو خبر یو سو مسئلے دی نا معلومی یو خدا چینا شکری بقتن دا اللہ پا نعمت نکے بعض خلقی خ روزگار بے برابری او خ گٹا با کئی کتتے تا پوزو کہ جلکا کاروبار دی سنگر یرا دیر خشی نخن ندی جی تب وہ اگر سوکتے سغواری یا سوکتے غلا کئی جی خن ندی نو چی دا سوکم دا ٹکی ہوئی چی خن ندی خن ندی نو دا دا آخر اروز خراب ای بیا او چی سوکوئی چی الحمدللہ گورا دا اللہ حمد شکر دے اللہ فضل دے خدای روڑے را کئی او چالا پا دیکھ پر لوزگار کئی اللہ روڑے ور کئی نو رب العالمین دا در دی شکری قدر کئی اللہ ور دا رزق نورم زیادہ چرتا بمدانوے دکان کے زمیداری کے تجارت کے نوکری کے ہر روزگار کے دے سوک دا انتا پوسو کی حال جی سنگے دے شکر دے الحمدللہ وہ لی حال کسی چل دے سڑی دی شکر دی خدای بلستن تولے ورکڑ دی پاکی سملی که مالدار دی وکا غریب دی دا غنوڑے روڑے مالدارم خوری و غریبیم خوری و بچرک پولاو سر خوری و تبیساک پیتی سر خوری کن
او دا جابا غما غوندی تما غوندی بلک خجا ما غوندی لگا جمی گرما بیو تا بلک آم جا ما غوندی نو اللہ تعالی دا چا انتظام ندی کردی دا چا رب العالمین گزار حال انتظام کردی دا با قطع نوی حال خراب دیو درک نلگی بلکہ حدیث پاک کی راضی کہ یو سڑی دا مریض تا پوست دلال شی او تا پوست او کی چی سنگے علی بوتا ہوئی چی الحمدللہ خیم ایدا نو چی نیر ریر میں حالت خراب دیو ریر خراب موبز جی ریر وش بدا غیم نا نا الحمدللہ تکلیف خوش تری خدا الحمدللہ وسم دا اللہ فضل دے پدی فرشتی آمین ہوئی چرتا بم دانوی چی حال خراب دیو درک نلگی نا شکری اوکلا نا شکری دا میلمه قدر اونکو آغا میلمه چه آغا ابراهیم علیه السلام غدن میلمه دا آغا قدر اونکو بلم مسلم تی دودی چه دا میلمه با قدر که عزت بکه خیال بساته او بلا مسلم تی دا معلومه گی چه پلار مور سریتا ہوئی چه دا خدا دی پریدا علماء ہوئی چه دیر سوچو که چه پلار پا حق دی و که خدا پا حق دا نو که خدا پا حق نی و پلار و مور پا حق نی دا پلار دا مور خبر او بیا مانی او کنا پلاری لگ دماغ تیزی یا دا مور مازغ تیزی او دا خد اغی پا ناجیزی او دا خد پا جیزی نو بیاری خد نپری نا مور پلار دا پارا او حدیث پاک کم دارا زی وی که مور پلار دا تا حکم ممو کی که دا خد ری طلاق پر کن دا مور پلار خبر بمنی بالکل لیکن محدثین دا حدیث شرح کے بیا لکی چی دا چونکہ اغا مور پلار مراد دی چی اغی پا حقی او نقصان دا خزی بی او د دې مور او پلار او د دې خزی میان کی گزاره نکیگی او کدا خزه ساتی نو دا بچی را دې مور او پلار نا عاقیگی نا فرمان کیگی د دې خزی دا وجه نا دا خزه ٹک ندا نو بیا دا مور او پلار خبره مانا او که خزه ٹکی اسی مور غصه اغشتی پلار غصه اغشتی نو بیا ولا جوڑا او کدی خزی مور او پلار نا باہر کیفی بس اغا چوکات تیو ما تا حکم دید پلار پا مخری خوا بلا خزی او پلار سمو دا پس بیا ابراہیم علیہ السلام راغ اتفاقا چی بیا راغ بیا ابراہیم علیہ اسماعیل علیہ السلام بیا پکور کے نو تا پوسے ہو کدھا خزینہ تا سوکے ویدر دے کور مالکے ما دا کور خود اسماعیل دے کنا ویدر ما خاون دے سنگم حال تیری گی وی الحمدللہ دیر مزیدہ خوراک سا خورے وی غوخی خرو دا خکار غوخی خروت بیم خاون تلے دے خجاما خدوڑے او بیا دا اللہ عبادت مرسر کرو وین حال کی سے فرق ہم نشتا وین نا نا مون دیر خوشا لیو نما دیر خواہ خواہن دے دیر خدا اللہ تابیدار دے منزو نہ کئی خلقو تا دنے کے خبرے کئی منگم کور کے خپل منزو نہ کئی اپلا ڈوڑے والحمدللہ حالت دیر مزیدار دے تسو کے ویدہ میل میں دا باہر نراغلی بخمز بودہ میل مستیہ والا ورکا بابا ہر سو رو دی چیتا دلتی ہے دا مون میل مبے امون بستا احترام کو استا قدر بکو استا عزت بکو دیر لوی دا دیر ابراہیم علیہ السلام کو اصل کے ابراہیم علیہ السلام پا خپلم دیر مہمان نواز ہو گئے بے میلمہ بدل اڑے نہ پڑا قطعان واقعاتو کی راضی کی بار با ولاڑو چی پلارا بسوکتو یا لکھا دیکھو آلا چی کم جائے پلارا مسافر رو ڈوڑے دیکھو لے نہ رضا حالا شب کنزر بے کین یو بڑا بابا یو دل پلارا با دروان ابراہیم علیہ السلام دا مٹو نیو بابا ڈوڑے دیکھو لے ننمی دیکھو لے رضا ما میلمہ شب دیر خط چی کورتے بوتو ڈوڑے والے رو ویستا ڈوڑے اخوڑا ابراہیم علیہ السلام مور شو بڑا بابا میلما ام مور شو ابراہیم علیہ السلام مرتوی چی میلما ڈوڑے تام اخوڑا و مام اخوڑا دا آغی اللہ شکریہ اس ادا کا چی کم اللہ من لدا رزق راکا ڈوڑے را لراکلا اغا اللہ چی وحدہ لا شریک لہو یاو دے شریک ولا نشتا دا غا شکریہ دا کا پکارم دا دا چی روڑے سڑی اخری کنا الحمدللہ دے ہوئی دا اللہ سنا دے دا کی صفت دا اللہ دے ہوئی ابو دا غصہ شو وے کم خود ہے کم اللہ چی یو دے منگلہ رزق را کرنے دے دا غا شکریہ دا کم ابراہیم علیہ السلام و توی او وے دخو یو خود ہے نمانم دا وحدہو لا شریک دا سوکتے زمان خو پکور کے مازان لے معبود ساتلے دے یو خود ہے دا غا عبادت کم دا کانی بوتی دان لسات دلی ما خدا لکور کیا و خدای سات دلی دیا و شپار دا غی عبادت امزا خوب الخدای نپی جنم یا و خدای ستا وی شرک نشتا اللہ لا نا نمنم
ما سره یو خدای شته ابراهیم علیه السلام له غصه ورله چې خدای دې بې خوبه سم ما خو ستا مېلمه کړه ډوډۍ مې در باندې وکړه اته الله یو نه منې شتهلرې بوت ساتلې دې پاسه وای که زه خبر وې چې ستا دا عقیده را ده کفر ما به در باندې نوړی روړی مې وخوړلې وځه خبیثه په مخه یې کړه وړی وویست خو چې څنګه یې وویست حضرت جبریل علیه السلام الله راولېږي ابراهیم څه دې وکړلې یاره دا یو میلمه بوډا راغلی و ما یې ډېر قدر وکړ ډېر عزت مې وکړ چې مې شکریه د الله ادا کړ هغه ویې الله څه ته وایي زه خو یو خدای نه منم زما خو ځان له یو خدای په کور کې شته و مې راټومې شړه یاره افسوس چې ما ته مخکې نه پته وي چې د نوړۍ روړۍ مې پېنه وخوړلې وی ښه الله خو زه راولېږلم چې ډېر بد دې وکړل ډېر بد دې وکړل دا سړی زه پېژنم دا بوډا کنه سلو کالو نه زیات عمر یې دی او ما هغه د کفر عبادت کوي او د شرک عبادت کوي ما خو یو ورځ هم په دې روړۍ بنده نه کړه سره د دې کفر او شرک او سره د دې خبرو زه ډوډۍ ورکوم و تا نه نو شړه دا دې څه وکړل کافر له خو دنیا کې ډوډۍ ورکوم خیرت کې بینم کافر له خو دنیا کې د ښه روزي ورکوم ښه رزق ورکوم دا یاد وساتئ کافران چې دا نیکۍ کوي که نه دا ښه عمل چې کوي نیکي خو ورته نه وایي دا ښه عمل خلکو سره خندا خوندي کوي لارې جوړوي پل جوړوي ښه اخلاق پیسې یو بل له قرض ورکوي نبی علیه السلام فرمایي بلکې قرآن وایي چې الله تعالی د دې د ښه عمل اجر دی په دنیا کې ورکوي دنیا کې ښه ډوډۍ ورکوي ښه بنگله ورکوي ښه عیش او عشرت آخرت یې بیا تباه او بربادي هغه غر کې غر نو وی الله وایي چې ابراهیم علیه السلام ته ووایه چې سره د دې کفر د ډوډۍ ورکوم ښه ډوډۍ والا ورکوم دې بوډاله کافر دې زما شکریا نه ادا کوي ما نه مني بیا هم ډوډۍ ورکوم ما له شریک ګڼي بیا هم ډوډۍ ورکوم یو رد میلمه کړه نو داسې د میلمه څوک بې عزتي کوي لکه تا چې بې عزتي وکړه نه ورور ډوډۍ کړه ما ته به دې پرېښو ما به ډوډۍ ورکړم میلمه بې عزتي دې وکړله ډوډۍ دې ورکړه بې عزتي دې وکړه خو دې شم بس ابراهیم علیه السلام پوه شو چې واقعي ډوډۍ خو مې پې وخوړه هغه الله نه مني خو ما خو به ته نصیحت به کړی و که نه یو مننې مننو خبره خلاصه وه ما پسې زور دا خو واقعي دنیا کې کافر له الله روزي ورکوي ما پې یو نوړی وخوړه بیا پې د هغې ځباته نه وکړو په مخه مې که ضرور پسې پاسې پلاړه کې روان را پیدا کړه بابا له ګذرېږې معافي غواړم ښه ما ستا بې عزتي وکړه معافي غواړم بیا به داسې نه کوم سره له دې عمل چې دا ته کم کوې او دا ستا کم عقیده ده بیا هم دله رب العالمین روزي درکوي نو چې الله روزي درکوي او زما د کوره هم الله روزي درکړه زما څه کار دی چې تا باندې هغه روزي بندو سړی وتې ته یې څوک ته خو ډېر ښه سړی ته یې څوک ابراهیم علیه السلام و ته خپل ځان زه ابراهیم یم د الله پیغمبر یم او ستا تا چې خدای یاد کړه دا څوک دی بابا ورته وایي دا هغه وحده لا شریک هغه الله دی چې یو دی او زما عقیده ده چې شریک نه لري استا چې خپل حق ما عقیده یې نو وایي نه نه به زه هم پوه شوم شابه دغه کلمه دې ماته ښایه هغه بوډا د ابراهیم علیه السلام د هغه ښو اخلاقو د برکت رب العالمین مسلمان کړو میلمهمان نواز ابراهیم علیه السلام قحط راغلی و په علاقه کې ډېره زبردست د ابراهیم علیه السلام امتیان هم ډېر ډېر خلک مسلمانان خلکو به هم ورته وایي چې دعا کوه چې الله دا قحط ختم کړي د ده خو میلمانه ډېر وو تفسیر خازن دا واقع لیکلې ده چې یو ځل د یو دوست چې د بل کلي کې هغه له یو خادم ولېږه بوجۍ والله ورکړه چې دا یو څه زما هغه دوست ده دې کې ته وړه راوړه وړه ځکه چې زما میلمانه ډېر دی او د ډوډۍ درک نه دی قرض وړه تېر خادم لاړ هغه د ابراهیم علیه السلام هغه دوست ده څه کې ابراهیم علیه السلام دا بوجۍ راکړې ده او تاله راغلې ما دې کې اوړه لاله راکړه چې ابراهیم علیه السلام دی یو څه هغه غصه شو چې ګوره ابراهیم علیه السلام ته مونږ وایو چې د الله نه سوال وکړه چې رب العالمین قحط ختم کړي بارانونه وشي غلبه ډېره شي نو هغه هم د الله نه سوال نه کوي نو دلته هم نشته اوړه کم دي بوجۍ ته یې اخیستې ده او د ډېرې غصې نه هغه د شګو ډکه کړې ده د شګو وایي دا یو څه ابراهیم علیه السلام له وایي چې دغه شی راله راکړه ابه پوه شي چې وطن خو ټول شګې شګې دي اوړه خو هلته هم نشته ممکن نه کله الله دربار کې پیغمبر دې سوال وکړي چې خدای پاک قحط ختم کړي او فرق سالي راولي سړی راغی و هغه بوجۍ چې ده نو هغه د ابراهیم علیه السلام کور کې وغورځوله او راغی ابراهیم علیه السلام ته وایي راوځړل اوړه وینا وایي ولې وایي هلته هم صاحب قاتو تش رالم خو هغه دوست صاحب ډېر غصه شو او د غصې نه هغه بوجۍ ما له د شګو نه ډکه کړه د شګو نه وایي چې دا ولې
مونږ دې خپل پیغمبر ته وایو مينت ورته کو چې الله ته سوال وکړه زاریو که چې الله بارانو کې نو دې نه کوي مونږ دغه شګې دي بل څه شی نشته ابراهیم علیه السلام راغی کور ته چې کور ته راغی اتفاقا میلمانه مورسلو خدای دې میلمنو ته به زه څه کوم اوس خلق خو بلدو کور ته ورغی د ډوډو ټپار خیږي وړل پخیږي ښځې ته وایي ښځې راوړه کم دی دا ډوډۍ ده کمی دي ویدا ستا هغه دوست بوجه کې اوړه رالېږلي دي که نه کم یو دوسته سار تا هغه تړې ولا نه لېږلې وی کم د بوجه وی دغه څه وړه مې دې پاخه کړل اوس دا دې پراته چې بوجه وکړه دا وړوډه کو الله اکبر الله ذات ګوره د میلما دا میلمستیا خو دا لورېز خو یره واقعي دا روزي رسان څوک دی نه الله دی شګې ولا خدای ګوره په وړو بدلې کړل وی داستا آقا دوست وی نخذه دا زما آقا دوست نه را لگلی آقا خلیل عربی که خلیل دوست وی دا زما آقا بل خلیل ذات را لگلی آقا شگی را لگلی دا مال خدای آقا شگی پا اولو بدلی کلی ملمه با نجد وڑه او خوری دا رزق ولا تاور نکا دا ولا اللہ ورکا دا رزق تا سر لکلی استار دی درست خانه استار اشکور دا دوڑه آقا چه او خوالا دا اللہ لکلی واستا دا سمسه خوروا و دا نوڑا غوخا دا رب العالمین لکلی وچی دا بام دا میل مخوری ابراهیم علیہ السلام کو مهمان نواز نوڑی رجات خوشحال شو چی او ان گور میم دیر مهمان نواز دا او زمین دیر قدر وکو زمین دیر عزت وکو بلکه راضی پا حدیثو که بابا تلک خپکی گمز دا سر دی تلک گوندی ویز نمو بیور لگر میکرو دی ابراهیم علیہ السلام دی ویختو ویز دی پیجی نا چی دا مسخر دی خوزوک مشر دی بابا بینو میل مدینو خوشمویی بی پوری کرلا بابا دا سادر دی راکا چی دادر دا پاک کمو وینزم بی خوشحالا شو وی بل دا سی کار دی چی خواهن دی راشنو ورتوا چی دا چوکاک دی برقرار وسط دا ما بدلو خواه دی لارو چی دی که ابراهیم علی اسماعیل علیہ السلام راغی خزی سب اپوی شبوی پیو لگیت خوشمویی سوک من مخونو راغلی یو بابا راغلی وڑی خسریو سنگا نمون شریو وی دا نمون شریو تا تاسو وی تاو تاسو وی مس ایمان د تپوس د حالاتو کو ما ورته وی چې حال الحمدلله ډېر ښه ډېر خوشاله یو وخی خو او خو شکر دې ارسه شته او بیا مې ولس سرو وینځو جامې مور له خښته وینځلې خوشبوې مې ورته پورې کړه چې څومره دې دلته مېلمه او مې ډېر عزت او قدر وکړه تا ته سو وی بیا وی چې تنو ماته بیا وی چې خاوند دې وچې دا چوکاټ برقرار وساته دا چوکاټ مې بدلاوه وی خو خلیل اعظم پلار ابراهیم علیه السلام خلکو پیجنده چې دا څوک دی څوک نه دی دا زما پلار او ته ډېر عزت وکړه او ډېر قدر تا وله وکړه د نړۍ عزت خوشحاله دی او دا چوکاټ دی ستا متعلق یې راته وویل چې دا چوکاټ دی برقرار ساته بدلوما مطلب دا چې دا ښځه ځان سره وساته دا هغې ښځې نه الله ابراهیم علیه اسماعیل علیه السلام له بله بچي هم ورکړل څه موده پس بیا ابراهیم علیه السلام راغی چې راغی دا زوی اسماعیل علیه السلام ولاړ دی چې پلار یې ولید ور منډه کړې په تندي یو بل خپل کړ ور تر غاړه وطن ځان ته را نږدې کړ بابا دوه ځله ته راغلی وو زه نه وم دې وخت کې د اسماعیل علیه السلام عمر دېرش کاله دی بچې زه خو الله یو بلې خبرې در رالېږلې وایه بابا دلته د الله یو کور دی هغه جوړول غواړي ته امداد کې راسره بابا د خدای کور به څنګه امداد نه کوم بس ته به تیږې راوړې د دې غرونو نه زه به د آبادي کوم چې د الله دا کور جوړ کړو قرآن حکیم کے اللہ فرمائی و اذ بوأنا لابراہیم مکان البیت زی و تمنگ او خو برابر کور دا زی دے دا غ زی دے چے نوح علیہ السلام پر سیلاب کے روان شوی دل تا جوڑ کا نو بیت اللہ سے با جوڑ کو اغا حجر اسود پر جبل بی قبیس کے اللہ مانتی خو لے رو کر دا رو ویڑا ورتا اے پکی کی خو دا چے کل بیت اللہ تیار شو نو دعا کئی اس اسماعیل علیہ السلام به خطر راوړله او کانی به راوړل ابراهیم علیہ السلام په خپل ګل کاری کول هغه لګول بیت الله مبارک جوړ شو اوس دعا کوي نو سوي و اذ يرفع ابراهيم القواعد من البيت و اسماعيل اذا كاري كونو دا دوه کوله په علماء و چې دا کله فارغ شو دوه کړل ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم يا الله دې عبادت زموږ قبول کړه خدایا توریدون کی ذاتی او زمون پا حال خبردار ابراہیم علیہ السلام رو بے دا سوالو کو عبادت نفس اسماعیل علیہ السلام پہ آمین وی دا دعاو آگا دعاو دا اسماعیل ہم آمین تا اللہ دعاو وی یا اللہ دا عبادت ہم قبول کی
لاول خدا دعا کئی بیا سوئی دا نوئی جی مال دولت راکو پیسا راکا نا ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک واران ارنا مناسکنا انکا انتا تواب الرحیم یا اللہ مونگ دزان تابیدار جوڑ کا تابیدار پروردگار چار وقتا تابیدار او پروردگار زمون پا بچو کم داسی او ڈل پیدا کچے غستا ہر وقتا بیدار یا اللہ مونگ تا دے عبادت چلو خایا دیر زور اور ذاتی دا حکمت ذاتی اور پس ادری ما دعا سکے ربنا وابعث فیهم رسولا منهم یتلو علیہم آیاتک ویعلمهم الكتاب والحکمة ویزکیهم انکا انت العزیز الحکیم اللہ زما پا دی اولاد کی او پیغمبرم پیدا کر ذکر ذکر سبا نیم اسماعیل علیہ السلام نی نو دا قیدر چی سمو دا پس دا خلق بیا گمراہان کی گی دا پیغمبر خبر دیری چی نو بل پیغمبر اللہ رو لے گا دا سی پیغمبر چستا قورستا کتاب و تخی دا حکمت خبر و تخی دا گناہ و دا کفر نے پاک کی نبی علیہ السلام فرمائی دی دا خپل نکا ابراہیم علیہ السلام دعائی مچی دا اللہ قبول اگا دعا قبول اکر تا دعائی اکر اللہ بیت اللہ جوش اس اللہ و توی ویدی خلکو تا یو آوازو کا وعزن فی الناس بالحج یأتوک رجالا وعلا کل زامر یأتین من کل فج عمیق پاسو دی جبلی بی قبیس طورا سے ادھرے گو آوازو کی خلکو تا چی خلق حج لرازے اللہ خلق تا سنگ آوازو کم دا خلق خلق دا بیت اللہ خواہ کے دا جرہم قبیلہ نا سری تا بوئے مکانا وینا آوازو کم چوڑی دنیا تا بستا آواز رسے گی اللہ دنیا تا ویدا بزر سوما چی پا دنیا کی سمر مخلوق دے او دا مومین دو پا گیڑو کی دی او روحونو کی دی طول روحونو تا دا آواز رسوم دا پا نسول پا ما دی خطا آوازو کم آوازو کم خلق تا اے خلق حج لرازے اغا آواز اللہ دا انسانان روحونو تاو رسا خلق روحونو آواز کردی لبیک کم روح چی لبیک ویلی دی خوزیبا چاچے ندے ویلی نبز کچا دو دل ویلی دی دری دلی ویلی دری دلی بز اغا آواز اللہ رسا داد ابراہیم علیہ السلام او اسماعیل علیہ السلام پر شرک دا بیت اللہ جوک او التا والا اللہ بلزو ابراہیم علیہ السلام لورک اسحاق علیہ السلام فرشتی رالی دلوت علیہ السلام قوم تبا کئی چی رالی دی ابراہیم علیہ السلام والا دعوتا دی خشتا سخیلالتا چی اوے ویسا فرشتو انسانانو پا شکل کیوئے گوتی نورولی ابراہیم علیہ السلام او یری دا لکہ جی دشمن بچا کر را گئے نو خوراک پہ نخور اوی خزی خاقا ملمانا کو ڈوڑے نخوری معلومی گدا چی دسا خطرناک اندے ملمانی دی بس فورا نغیب پویش ہوئی ما یارے گا ابراہیم ادنا رسول ربی کا مستاد پروردگار استازی ہو اور سلنا الہ قوم دلود علیہ السلام قوم تلے گلے شوی حل تو ورزو آگا حلاکو قوم ولا حلاکو قوم لوت علیہ السلام ببچکو او قوم ولا حلاکو او دقا دے کے وبشرناہو بے اسحاق ابراہیم علیہ السلام تاوی جستا زوی با پیدا کی گئی دی بی بی سارینا لیکن بی بی سارا خفا ہو چی دی برا دا حاجری زوی ہو چی دا مونو شو طالب اللہ زوی در کئی نا بودے اغیر مخلص پیل راک کئی لکا خذ حیران تیادا وی جن مخلص اللہ سراک کئی وی دا ما با زوی پیدا کی گئی زخو بودے وی زوی با دیم کی گئی ومن ورا اسحاق یعقوب زوی با دیم کی گئی نوسی با دیم کی گئی زہ لکہ مطلب دا کہ دا مسیح کی گی خوزی اللہ زیب دے وما شموالی کی نمری بالغ کی گی بوادب ہم کی بچی بہم کی وما غصو شو اللہ علیہ اسحاق علیہ السلام ورک التا وطا اللہ حکمو کچھ خیو سکور خطاو اسماعیل پا مکمو کرمہ کی جوڑ کو بلتا و اسحاق دلتا پا دے شام کی جوڑ کے نو التا کہ ابراہیم علیہ السلام دا اخفل زوی سر مرگرے شو او بیت المقدس جوڑ کو مرد اللہ حکمت شام کے پی بیت المقدس جوڑ کو اگر بیت المقدس چیز پیغمبران از مکہ دا شام پیغمبران از مکہ او یا پیغمبران دا بیت المقدس بخواہ کیوں سمخخ دی جنہاں دا یہودو پا قبضہ کی دا اسماعیل علیہ السلام دلتا وفات شو دا یو سل شپک دیر شکالو پا عمر کے او دا خپل مور پا خواہ کے او ماغا حتویم کے سوکوی دا بیت اللہ خواہ کے دے بل دیرے سوکوی دا حتویم کے دے اغم دفن شو قوم کے جنہم قبیلہ و اسدی عرق
اغي مسلمانان ډیره مده پکې سي اسلام بیا ورسو پکې ته لګین انقلابات راغله بهر کیف دا الله ذل جلال یو ډیر وی عظیم جلیل القدر پیغمبر ابراهیم علیه السلام او ډیر وی قربانه پیراله دا پیغمبر زندگی ګوره دا قربانونه ډکې پلار پاتې شو مور پاتې شو دا الله لپاره وطن پاتې شو زوی لالوم دا الله په نوم باندې خدا بیابان کے پریدما دا اللہ پنوم باندی بچے بیابان کے پریدم دا اللہ پنوم سیلا والا اللہ سمرا ورکلا نبی علیہ السلام تا چھے کلم اللہ حکم کی واتبع ملت ابراہیم حنیفا اے پیغمبرہ دا ابراہیم علیہ السلام دا دین گولے تابیشا دا قوم دی دا ابراہیم علیہ السلام دا دین تابی کا ابراہیم سوکو اللہ پا قرآن کی صفت کی حنیفا سچب مسلمان پا حق پابند مسلمان تیر شوی دے اللہ صفت کئی دے اسماعیل علیہ السلام اللہ صفت کئی وذکر فی الکتاب اسماعیل دے اسماعیل علیہ السلام خبرم دے خلق و طوفہ انہو کان صادق الوعد وکان رسول النبی رشتون اسماعیل علیہ السلام دے اللہ رسول استاد او دے رب العالمین پیغمبر و جلیل القدر دا مون چی قربانے کرو کنا دا ردغ ابراہیم علیہ السلام و دے اسماعیل علیہ السلام طریقہ دا قربانے تاسو بکړي الحمدلله اخترنا ورځ د قرباني به وکړي الله دې قبول او منظور کړي دا غوه متعلق ور دا حکم دې د قرباني چې درې ځای به کې یو دې په خپل او خرا یو په فقرا او خرا یو په رشتہ دارانو باندې او خرا او که یو سړی دا مستحب خبره ده کدا سي عام غریبانو له فقیرانو له ورکی ملمنو باندې خوري نو سید جواز نشته دی او دا غین علاوه نور مسائل چې کوم دینو هغه خمد درته تیر جمعه ویلی دی باران هم دی نو دا بیان باندې په دې اکتفا